دا بدرنگی با دا دنیا نا خایستو نا سیزی دا سلم بیرا پورتا شوی چی گلو نا سیزی زما بچی دا خپل ماحول نزدک لداسی کوی روپای سنبال ساتی پا کور کی کتابو نا سیزی دا بای مرگ پریگده کدغا اسرائیل بلد شو دا بای مرگ پریگده کدغا اسرائیل بلد شو ننی حجری اسوی سباب جماعتو نسیزی هغولست داستانون دا تاریخ خایما هغولست داستانون دا تاریخ خایما سوک چی دخپل و باباگانو تصویرو نسیزی زما پزړوانی تصویر د یار وخکلې پروت ته لکه د سرو ګلو د باخ په منس کې سلې پروت ته دا د شړشمو په اړای کې د غانټول ګلونه کنا شلې دلیلو پټکی چرته خکلې پروت ته دا خو په ما باندې قسمت مهرباني کړی ده دا خو په ما باندې قسمت مهرباني کړی ده گنه ده دو ستر گولی دو تا دیو طول کلی پروت ته پاباسین با اللہ دا سی ورزی نراولی چه پسرلی ده پا وطن کی او ده غلی پروت ته